اگله زارغونی راسته تاسو سلام علیکم پروگرام تاسری مشل ډېر مننه نستاسو هم سلامونه تاسو ولیدونکو ته ورند کوم مننه پښتنه مې دا کوله چې کیدې شي ناټو په دی روانه غونډه کې د افغانستان په ارتباط باندې مهم تصمیمونی سکم چې وسم لیدنه کړی څو شی به مخکي تاسو ستو وقول لري چې کمی پریکړه به وشي او څومره به افغانانو په ګټه به تمام شي ډېر مننه ناشنا صاحب دا سیدی چې تاسو معلومات د لکه چمکاران ویل مخکي پدې ناتو د سرمشريزي غونډې چې په ویلز کې د دلته د نورو دوو مهمو یوادو لکه د اوکرين او د عراق د مسلې په ਸੰګ کې د افغانستان په موضوع باندې بحث کیږي چې افغانستان په موضوع باندې هم په درېو مسلو ترڅو چې ماته معلوماتسته بحث کیږي چې دا درې مې مس... درې مسلې چې د ماموریت سرنګوالې د 2013 کال وروسته مالیم رستي او همدارنګ د دا دومدار هم ملګرتیا چ یانه پسله 2014 سم کال څخه د ايساف د استولو ورسته په هم افغانستان یوازې نه پرېږدي او د ناتو یوادونه به د افغانستان سرمرسته کوي خو د مالی مرستي په مسله کې لکه څنګه چې د شیکاګو فکنفرانس کې ویل شوی و چې دوی تبادله لور میلیارډ ډالر د 2015 دا سم کال د پاره مرستي کیږي یا د هر کال د پاره ورسته نو د افغانستان د مالی وزیر څو مخکي ویلي و چې دوی تقریبا پینزنم میلیارډ ډالرو تزارورت لري چې دا معلومه نه ده چې آیا د موافقتي به سره ورسیږي که و نه ورسیږي په ام ده روان د افغانستان یو آیت د دې مقدماتی غونډې کې بروکسل ته یا بلجیم ته للی وو چې د مالیې د وزارت موین ډاکټر مستور په هغه کې برخه درلوده چې دوی د ناتو د سیکرټری جنلال د ماون سر په دی وکړه خبرې کړي دي چې هغه یې د افغانستان د پاوز د لپاره یو ٹرسٹ فاند جوړ کړي دي چې هغه ٹرسٹ فاند د لپاره دوی یو سمجمنه کړي دي چې 2015 م د کال د لپاره غوستا <applause> <سه> پايسي برابریک <تصف> یو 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 اغلی رسات چې د پښتنه ډیر امره کیږي مهمه د ساس نظر پکې واخلو د ناټو پاوزي او د ملکی مرسته د افغانستان د امنیتی ځواکونو د روزنه او تجهیز سربېره په ډیرو نورو برخو کې مهمه مهم ګڼل شوې دي آیا د دا افغانستان دولت د دې دا نړیوال فرصتنه د خپل ملی ګټو په پا پا پام کې نیولو سره استفادہ کړي د په دې تیریو ديار دی نصکلونو کې یا اوس وای وکړل شي کنا س تاسو برداشت څه لري لکه څنګه چې ما هم په دې ورځو کې تاسو به مواردلې وی چې د صلاحکارانو پوزي او سیاسي صلاحکارانو دمدني ټولنې ټول غړي یا فعالین پدې ورځو کې خبرې کوي چې پام دې مسایلو باندې او دوی وایي چې نه یا وځي دا افغانستان حکومت د دغو امکاناتو څخه هم استفادہ متأسفانه نه دکړي په امکاناتو چې دوی ته موجود و پدې حال کې دوی نه یا وځي دا افغانستان حکومت ګرم کوي بلکې د ناتو هیوا دونه چې دوی په خپل منځو کې او مانګي هم نه درلوده په دې مسایلو کې یاد افغانستان د حکومت سره او مانګي نه درلوده دلته د تر انتقاد لاندې نه ول کیږي با. او امدارنګ په برېټانی کې یف نور یو ودو کې مرتاسته معلومه د غربی ودو کې چې خلک هم خپل حکومتونه ګرم بولې ځکه چې دوی وایي چې په ډیر لسو کالو کې د غمره پیسې او امکانات چې د افغانستان لپاره ورته آماده شوی و متاسفانه دوی ونس وای کړای چې فسمتوګه د دغه امکانات څخه استفادہ وکړم خصوصا مشکوولې څو چې دوه مهم مسلو ته اشاره وکړم د اوسنی وخت یو د ټیکنېزو کمپاینونو مسله چې مشتاق معلومات تروس هم د تر لنجه موجوده د چا کاندیدان تروس موافقه ته نه دي رسیدلې نه وایي چې په خپل کاندیدان بلکې د کاندیدانو په شخوخه کې خلق چي دي او بل موځوي په افغانستان کې د امنیت مسله ده چې وایي یعنی تاسو ولیدل دا د غزنی کې اخرېره مسله آ آ هغه لزرګون را سا استاسې د دې تشریف راوړلو نه چې موږ سټوډیو ته تشریف راوړې او موننه کومه د دې نظر سرګندولم موږ خپل لیدونکو سره د ویلز نه خپل د همکار سره نور معلومات شریکو دا غي په ځریبه باندې کومه واد